الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم قدر منو معزز أوردنكو أولدنكو من خبر الله سبحانه وتعالى في مغفرتك شروع كريوا نو د مغفرت اسباب ذکر کېدل چې الله رب العالمین بندگانو ته مغفرت کوي نو د دې لپاره اسباب هم پیدا کړی دي دا د رحمت په خاطر د الله رب العالمین په موږ باندې رحیم ده مهربان ده نو د رحمت لپاره اسباب د مغفرت لپاره اسباب هم پیدا کړی دي نو په دغه اسبابو کې موږ شروع نو اوس یو بل سبب د اسبابو د مغفرت نه ذکر کوو چې هغه د دنیا مصیبتونه مرزونه غمونه ستړیاوي پریشانیانی تکلیفونه دا چې په کوم انسان باندې راشي یا راځي نو الله رب العالمین د دې په وجه باندې خپل بنده ته مغفرت کوي بخښنه کوي د دې په وجه باندې د ګناهونه رژیږي روایت کې راځي عن ابي سعید و ابي هريره رضی الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دی نرسیگی یوم مومن تا ستړیوالی په کار کې ستړی شي په یو مزل کې ستړی شي ذهني ستړیا دې پیدا کړه دې بدني ستړیا خو چې ستړیا تا ته ملاو شو ورسېده او نه رسیږي یو بنده ته ستړیوالی مرض پریشانی خپګان او تکلیف او غم تر دې پورې چې یو ازغی یو غنه یو ازغی د انسان په بدن کې خپه کې او یا مثال طور سره لاس کی یا بل ځای کی هغه لاړ شي نو مگر په دې سره الله رب العالمین د دو هغه گناهونه معاف کوي الا کفر الله بها من خطاياه مگر الله رب العالمین په دې باندې د دو گناهونه معاف کوي دا د دو گناهونه لری کوي ختموي د دو د گناهونو کفاره جوړیږي الله رب العالمین فرمایلی دی په خپل کلام کې چې من یعمل سوءا یجز به څوک چې یو گناه کار وکړي نو دته به خامخا په دې باندې سزا ملاویږي الله رب العالمین گناه همداسې نه پرېږدي په گناه باندې به تا ته د دې سزا ملاویږي کوم گناهونه چې الله رب العالمین تا ته معاف نه کړي د خپل رحم په وجه باندې د خپل کرم په وجه باندې روایت کې راځي کله چې د آیات کریمه را نازل شو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه داسې تاو را تاو شو لکه د یو انسان چې هغه اډوکي خوږیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه ابوبکر په تا باندې څه چلو شو ابوبکر رضی الله عنه ویل یا رسول الله دا خو داسې آیات ته چې د انسان ملامتوي چې من یعمل سوءا څوک چې ګناه وکړي یجز به ده ته به په دې باندې سزا ورکول کیږي په دې باندې به ده ته سزا ملاویږي نو دا قضایي فیصله ده د الله رب العالمین نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بشارت ورکو چې یو مؤمن ته کوم ستړیواله ورسیږي پریشانی ورسیږي غبغان ورسیږي او دا رقم مرض ورسیږي تر دې پورې چې یو بنده په خکه کې ازغیم لاړ شي الله رب العالمین دا د هغه سزا ګرځي هغه یجز به باندې عمل لازم نو دا یو ډیر خوږ روایت ته ډیر دی خوشحالی روایت ته چې انسان اسیم ستړی شي په یو کار کې پریشانی د انسان ته ورسیږي الله رب العالمین په دې سره د دوه گناهونه رژوي مؤمن ته په دې باندې ډیر خوشحالی پکار ده قدرمنو په یو بل روایت کې راغلی دی ما من مسلمین یصیبه اذى داسې مسلمان نشته چې دته یو تکلیف ورسیږي تکلیف عام خبره ده ذهنی تکلیف پریشانی مالی بدنی د بل کس د طرفه د خپل د طرفه چې یصیبه اذى چې ورسیږي د تکلیف
مرضن فما سواه بیماری یا د دین علاوه الا حط الله له سیئاته مگر الله رب العالمین په دې سره د ګناهونه رژوي کما تحط شجره ورقها لکه څنګه چې د ونې پاڼې رژولی شي ونه خپل پاڼې د ونې نه پاڼې رژیږي داسې د ګناهونه د دنه تویږي او لرې کیږي متفقون علیه دا روایت هم بخاری او مسلم راوړی ده مخکینی روایت هم متفقون علیه و او دا روایت هم متفقون علیه ده قدرمنو دا هم د ډیر خوشحالی او ډیر د بشارت روایت ده چې یو انسان ته کوم تکلیف رسیږي هغه بیماری یا د دین علاوه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې سره د دا ګناهونه الله رب العالمین داسې ختموي داسې رژوي لکه څنګه چې د ونې نه پاڼې رژیږي د خزان په موسم کې د یخنی په موسم کې هوا راوال وځي د ونې نه څنګه پاڼې تویږي داسې په دې مرضونو باندې په تکلیفونو باندې د ده ګناهونه رژیږي د الله رسول فرمایي ما من مسلم نشته داسې یو مسلمان که هغه ښځه ده او که سړی ده که هغه غریب ده که مالداره ده که هغه عرب ده که عجم ده که هغه هر څوک ده خو چې مسلمان وي او ده ته یصیبه اذا ورسیږي یو تکلیف د الله رسول صلی الله علیه وسلم تفسیر کړی ده مرض فما سواه بیماری ده یا د دین علاوه بل څه ده نو الله رب العالمین په دې سره ده ګناهونه رژوي په یو بل روایت کې قدرمنو راځي فما یبرح البلاء بالعبد مؤمن شخص همیشه په امتحاناتو کې راګیر وي حتی یترکه تر دې پورې چې دغه مصائب او دا امتحانات دی پریدي یمشی علی الارض دی روان وي په ځمکه باندې وما علیه من خطیئت او په ده باندې هیڅ ګناه نه وي داسې پاک او صفا کې له ګناهونو نه دا روایت شیخ البانی رحمه الله په سلسله الاحادیث صحیحه کې راوړی د قدرمنو دا روایت هم بشارت ده چې انسان فما یبرح البلاء بالعبد په انسان باندې امتحانات همیشه وي مالی جانی فکری قسمه قسم امتحانات څه شی په امتحان کې راځي انسان لپاره ناګواره د خوښ نه یې هغه شی د سره د ورسره مخامخ شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا امتحانات په انسان پورې وي تر دې پورې چې مرګ ته ځي د ملکیدونه مخکې داسې معصوم شي د ګناهونو نه الله رب العالمین بالکل پاک صفا کړي قدرمنو په یو بل روایت کې راغلی دي ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمایي چې یو سړی تپوس وکړو اے الله رسوله ارائیت هذه الامراض التي تصيبنا ته موږ ته خبر راکړه په دې باندې دا بیماران چې موږ ته رسیږي دا بیمارانو کې چې موږ واقع کیږو ما لنا بها په دې باندې موږ ته څه ثواب او اجر شته او که نشته نو قال کفارات رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ولنا په دې باندې ګناهونه رژیږي په دې باندې ګناهونه ختمیږي دا خو ستا د ګناهونو نه هغه کفاره ده بدله ده تا ته سزا په دې باندې میلاو شوه نو الله رب العالمین هغه سزا بیا تا ته نه درکوي قدرمنو په یو بل روایت کې راځي وصب المؤمن کفاره لخطاياه وصب المؤمن کفاره لخطاياه د مؤمن درد او بیماری وصب المؤمن د مؤمن درد او بیماری د هغه د ګناهونو کفاره ده نو غرض ما په دې روایت ذکر کولو کې هغه دا و چې انسان ته کوم تکلیف ورسیږي پریشانی ورسیږي غم رسیږي انسان په یو امتحان کې راګیر شي دردمن شي او تکلیف کې راګیر شي دا ټول د ده د ګناهونو د مغفرت ذرایع دي نو دا اسې د الله عذاب په ځان باندې ګڼل نه دي پکار بلکې دا اجر ګڼل پکار دي چې الله رب العالمین دا مصیبت په ما باندې راغلی دا پریشانی په ما باندې راغلی په هغه کې بنده باید صبر وکړي او داسې کار ونه کړي چې هغه د الله د ناراضیتیا سبب شي الله رب العالمین په دغه پریشانیانو باندې په دغه امتحاناتو باندې په دغه دردونو دا تکلیفونو په دغه غمونو باندې ستا ګناهونه رژوي بلکې باید موږ تاسې د خپلو ګناهونو کفاره وګڼو د خپلو ګناهونو د مغفرت سبب یې وګڼو قدرمنو موږ خبره په هغه کې شروع کړې وه په اسبابو د مغفرت کې نو په بنده باندې چې تبه راشي خاص کر هر بیماری لکه موږ مخکې ذکر کړه
چې انسان هغه د ګناه نه پاکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د طب متعلق فرمایلی دي چې یو صحابیه ده ام المصیب یا ام صائب نومېده، هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ د هغې تپوس ته، د هغې بیماری تپوس یې کاوه. نو هغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ، نو هغه سمه رپېده، د تبې د وجه نه سمه تبه پرې راغلې وه. نو هغې داسې د تبې متعلق د شکایت یې وکړو، د تبې بدی بیان کړه. د الله رسول صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل لا تصب الحما، ته د تبې بدی مه بیانوه، تبې ته ردې بدې مه وایه. فانها تذهب خطايا بني آدم، دا بوزی، دا ختمی گناهونه د انسانانو. کما یذهب الکیرو خبث الحدید، لکه څنګه چې هغه بنی د لوار د اهنګر هغه اور بل کی، او اور بیا تیشی تیشی تیشی، او اوسپنه داسې ګرمه کی بالکل سر انګار تیر جوړ کی، سره سکروټه تیر جوړه کی. نو چې داسې ګله ګرمه شي، نو په هغې باندې چې څومره زنګ وغیره اخیرې وغیره یا هغه ټولې مخکې نه مخکې نه ختم شي. نو دغه تبه د انسان دغسې ګناهونه ختموي. قدرمنو، په یو بل روایت کې راغلی دي د عائشې رضی الله عنها روایت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي اذا اشتکى المؤمن، کله چې یو مؤمن بنده بیمار شي اخلصه الله، نو الله رب العالمین دا خلاص کی. کما یخلص الکیرو خبث الحدید، لکه څنګه چې لری کوي، لکه څنګه چې پاکوي دغه بنی هغه د اور ګندګي او زنګونه او خیرې د وسپنې، داسې ورباندې ختمیږي، دا ګناهونه ورباندې ختمیږي. قدرمنو، د مغفرت یو بل بهترین سبب هغه جنازه کول دي. په کوم مړي باندې چې څلوېښت کسان موحدین د ده د بخلو په نیت باندې جنازه وکړي، قیدونو ته ګوري، موحدین وي، د الله سره هیڅ قسمه شرک هغه نه یې جوړ کړی، او بل د ثواب په نیت او په دې نیت باندې جنازه په ده باندې وکړي چې ده ته الله رب العالمین مغفرت وکړي، موږ د ده د پاره سفارش کوو. نو قدرمنو، الله رب العالمین داسې شخص ته څه کوي؟ بخښنه کوي. الله رب العالمین خامخا د دې خلکو سفارش هغه قبلوي، ده ته به د ګناهونو مغفرت کوي. عائشه رضی الله عنها نقل دي، او د انس بن مالک رضی الله عنه نقل دي، د نورو صحابه کرامو هم نقل دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما من میت تصلى علیه امه من المسلمین، داس یو مړی نشته، داس یو مسلمان نشته چې مړی وي او چې په هغه باندې دومره خلک جنازه وکړي چې یبلغون مئتن، چې رسیږي سلو کسانو ته، کلهم یشفعون له، دا ټول خلک سفارش کوي ده ته، الله رب العالمین ته سفارشان ودرېږي. الا شفعوا فيه، مگر الله رب العالمین د دوی شفاعت قبلی، د دې مړي په متعلق، د دې مړي باره کې. د ابن عباس رضی الله عنه نقل دیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما من رجل مسلم يموت، داس یو مسلمان بنده نشته چې هغه مړ شي، فيقوم على جنازته 40 رجلا، د ده په جنازه باندې څلوېښت سړي ودرېږي، لا یشرکون بالله شيئا، چې د هغوی د الله سره هیڅ قسمه شریک هغه نه جوړوي نه ګرځوي. الا شفعهم الله فيه، مگر الله رب العالمین به د دوی شفاعت د دې مړي متعلقه قبول کړي. نو غرض ما دا و چې جنازه کول دا د مغفرت سبب ده، چې په یو مړي باندې جنازه څلوېښت کسان یا سل کسان لله فی الله جنازه وکړي، او موحدین خلک یې، مشرکان نه، نو الله رب العالمین د دوی سفارش هغه قبلوي. الله رب العالمین دی وکي چې موږ تاسو ته مغفرت وکي، او الله رب العالمین دی وکي چې موږ تاسو ته د اسباب د مغفرت باندې توفیق را نصیب کی. وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.